السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. مسلمانانو ورونو، نن خو نو د ربیع الاول د میاشتې د عربي کال دا درېیمه میاشت ده. دا نن شروع سو. دا د موږ تاسو په اسلامي تاریخ کې یو ډېر لوی شان لري دا میاشت. دغه بدی کې بدیغه میاشت کې د موږ تاسو مبارک رسول صلی الله علیه وسلم دا د مبارک ته وحی راغلی ده، د نبی سوی ده، د مبارک هجرت کې کړی ده، د مبارک په دغه میاشت کې ژوند دنیا ته راغلی ده، د دې دنیا فانی دنیایي رحلت کړی ده، د الله تعالی طرف ته وصال کړی ده. نو دا د موږ تاسو د ګران نبی محمد صلی الله علیه وسلم د ژوندو، د مرګو، د هجرتو، د نبوت میاشت ده. ډېر یو لوی سعادت ده. قرآن کریم دی مبارک د ټول عالم لپاره رحمت بللی. نو دا رحمت مو تاسو ته راغلی. الله تعالی دی مبارک یو رڼ چراغ بللی ده. لکه په چراغ باندې سړی لاره پیدا کوي، چراغ خوشحالي سړي ته پیدا کوي، چراغ تیاري ورکوي، غمونه ورکوي. به زموږ لپاره دغسې یو چراغ د رهنمام ده. که دا د الله رسول صلی الله علیه وسلم نه وای، نو به داسې حالت وای خدا نه خواسته جهالت به وای، ګمراهي به وای، انسانان به ټول کافران وای، الله تعالی به نه پیژندلی، نکاح به نه وای، خور مور به نه وه معلومه، لوټ مار به و، بېعزتي به وه، چور چپاول به و. دا څومره لکه مثلا چې اوس نه بلپي، نه شمسي، نه یوه بل رڼایي، تکه توره تیاره وي او انسانان په دې کې کته پورته کېږي. څومره لوی ځور به سره جوړي، څنګه خفګان به وي، څنګه غم به وي، څرنګه به زړه تنګ وي. بس دغسې یو ظاهري مثال دی. دنیا ته ټوله خوشحالي، ټول راحت، ټول هدایت، ټول رهنمایي، ټول اخلاق، ښه لاره او د بدې لارې تمیز او جلاوالی. او بلکې دا خو څه کوي چې موږ قبر ته ځو، هغه د قبر زندګي هم د ده په هدایت وسنو، د ده په لاره ولاړ سو. په دې تنګ قبر کې به موږ ته جنت جوړي، د جنت کړکۍ به خلاصي، جنت به وینو. حدیث شریف ده، د جنت سړې سړې هوای به دې مړي ته راځي. هغه د جنت ښکلې ښکلې منظرې به ویني، ډېر به خوشحاله وي، ویده به وي، بس وینې به وي. خدا خپلو سترګو به د الله د رسول صلی الله علیه وسلم دیدار کې په دې قبر کې دا خوشحالي وي. موږ ته د ده له وجې راغلي. بیا چې آخرت کې راپورته سو، دا سخته ورځ چې بیا انشاءالله موږ نجات پیدا کوو له دې عذابو، له دې وورو، له دې سختې لویې ناخوالي څخه. دا بیا د ده مبارک په واسطه چې دی راغی او د ده په لاره ولاړو. نو به یو کار کوي مسلمانانو، په دې ټوله میاشت کې به ډېر متوجه کېږئ. یو به هر سړی درود شریف ډېر یایي، تګ راتګ ولاړې روانې، زنانو ته ویایاست، کوشنانو ته ویایاست چې محبت پیدا شي نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره. بل په کور کې داسې د علمای کرامو شاوخوا که چیرې دا مجلسونه جوړ وو، دې مجلسو ته به خامخا ورځئ، زړه په غوږو باندې به اورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند، د ده تاریخ، د ده سیرت، د ده اخلاق، د ده جهادي اعمال، د ده دعوت، د دې انسانانو سره د ده شفقت او محبت. هغه چې دی په الله تعالی ګران ده او څومره په ده باندې الله ګران ده. دا د ده ټول شیان به ښه زده کوي علمای کرام. مجلسونه په کورو کې د دغو جوړ کړي، د علماو بیانونه که په تلیفونو کې در سره یي هغه پیدا کړي. په دې شپو کې تقریبا دغه میاشت ټوله خلک چې تلیفونونه تر ډېرو وختو پورې ګوري، څوک مثلا غزولي اوري، څوک شعرونه اوري. دا ټوله سلسله به ټول خلک بند نه کړي، بلکې علمای کرام خپل هم ډېر متوجه شي. طالبان
او عام خلک متوجي کی د دش علما او چې مذهبي علماي یغو بیانونه دي تیرو کلو یا هر وخت دي سخت کار دا واوري په کورو کې د شي واوروي زنانو ته ور واوروي کوشنیانو ته محبت یې پیدا شي په دې میاشت به سړی سم محبت پیدا کوي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم قسم کړی د بخاری شریف کې حدیثونه دي اشترا پوری یو سړی مسلمان کېدلی هلته به مسلمان یي چې زه تر هر چا په د ګران سم تر مور پلار ورور تر هر چا زه به د ګران سم او ګرانوانه یلته راځي خو څه ته نه راځي سړی دی خو وپیژني د ژوند ورته معلوم شي او د لوی شان ورته معلوم شي د ښایست ورته معلوم شي د اخلاق او کمال ورته معلوم شي بیا په سړي ګراني او چې ګران څه بس اجي بیا دغه سړي ایمان سته کامل ایمان یې ده نو دا موږ باندې خځې او اولادونه هم دا حق لري چې یو باید مو ایمان ورجوړ کړو الله رسول صلی الله علیه وسلم تعلق ورجوړ کړو ځکه محبت او تعلق ورجوړ نشي بیا نو په آخرت کې د الله رسول صلی الله علیه وسلم شفاعت یې سړي لپاره نشته او بل به د دې لپاره د تعلق او محبت ورجوړو دا بیانونه به اورو درودونه په دې میاشت کې به ډیر کوشش کوو خو یو پیژنو د مبارک چې موږ خپل ژوندۍ د په ژوندۍ برابر کړو د شي ژوندۍ په کور کې راولو ځان دا شکو لکه کوم هدايت چې د مبارک راته کړی بیا به نو ان شاء الله الرحمن چې موږ ژوندۍ سره برابر وکړو په دې کې بیا د دنیا او د آخرت کامیابیم ده خوشحالیم ده عزتم ده ډیر لوی شان د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر غټ ثوابونه دي د سره په محبت کې د په اخلاق او په سیرت باندې په ځان خبرولو کې بلکې علما ولیکلي دغه مجالس پیغه کې د الله رسول صلی الله علیه وسلم شان او کمال او اخلاق بیانېږي په دنیا کې طریقه لوی منلس او دیغه طریقه عزتمن منلس او ثواب والا منلس بل یو نست نو الله جل جلاله دې توفیق مو تاسو ټول تراکي زبم کم پاینده شپو کې لوسو ان شاء الله کم څه شی به شریعت متعلق درته بیان کما خو تاسو به ډیر متوجي کیږئ درودونه بم یاسته او د په ژوندۍ به اصلي ځان خبروي په شریعت به زده کوي په کور به زده کوي په اولاد په زنانو په ملګرو دا میاس به تقریبا سړی ټوله دغه ته ورکوي ډېره ضروري ده خدای پاک موږ ته ټول توفیق راکړي السلام علیکم ورحمت الله